سلام وخت مو په خردنن خبري ټولګه ته خره غلاس لمینه یوټیوب چینل څخه ارک سرچینی وایي چې د ولسمشر غنی او عبد الله ترمنز د ګډ حکومت جوړولو پریکړه د دواړو لورو لخوا ومنل شو او ژر به د یو لړ مراسمو په ترڅ کې په رسمي توګه اعلان شي. د دغې پریکړې له مخې عبد الله ته په حکومت کې 50% ونډه ورکړل شوې. عبد الله به دغه راز د سولې د ملي مصالحې د شورا رئیس تشریفات او پروتوکول به یې له ولسمشر وروسته د هیواد دویم کس په شان او دفتر به یې سپیدار ماڼۍ کې وي. دغه راز به د ولسمشر مخکینی مرستیال جنرال دوستم ته په دغو مراسمو کې د ولسمشر لخوا سمدستي د مارشالۍ رتبه هم ورکول کیږي. د افغانستان روڼتیا سار بنسټ وایي چې د ولسمشر غنی او عبدالله ترمنځ سیاسي هوکړې ته د رسیدو په هدف د مذاکراتو په اړه چې د عدلي او قضایي او انتظامي بنسټونو ویش هم پکې شامل دی اندېښنه لري. د ملي امنیت شورا ویان جاوید فیصل وایي افغان دولت د سولې پروسې لپاره د وسلوالو طالبانو د لیست مطابق زر تنه طالب بندیان خوشي کړي دي او په خبره یې وسلوال طالبان بیا مقابل کې لا هم پر جګړې معتقد دي او د سولې لپاره هیڅ ډول اراده نه لري. د عامې روغتیا وزارت چارواکي وایي په تیرو 24 ساعتونو کې د کووېډ 19 ناروغۍ 258 نوي مثبتې پیښې ثبت شوي چې ورسره پر یاده ناروغۍ د اخته کسانو شمیر په ټول هیواد کې 4680 ته ورسید. د بهرنیو چارو نومان وزیر محمد حنیف اتمر وایي د ایراني پولیسو له لورې د افغان وګړو وژل کېدو په تړاو د افغان حکومت ټاکل شوی پلاوی خپلې څېړنې د پیښې په ځای کې پیل کړي دي. اروپایي ټولنې په افغانستان کې د بشر دوستانه اوربند د غوښتنې ملاتړ وکړ. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړی استازی رولان کوبیا پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې اروپایي ټولنه او امریکا د اوربند په اړه چې اوس یو انتخاب نه بلکې اړتیا ده په یو نظر دي. نوموړي زیاتوي تقریبا ټوله نړۍ د دې ډول اوربند غوښتونکې ده. د ملي دفاع وزارت وایي وسلوالو طالبانو تیره شپه د لغمان علیشنګ ولسوالۍ کې د ملي ځواکونو پر پوستو بریدونه کړي چې د افغان ځواکونو له کلک غبرګون سره مخ شوي او وسلوالو ته یې درانه تلفات اړولي دي. د ایران پوځ ویلي چې په تیروتنې سره یې پر خپلې کښتۍ برید کړی او له امله یې 24 کسانو ته مرګ ژوبله غوښتې ده. د ایراني رسنیو د راپورونو له مخې دا پیښه د عمان په خلیج کې د ایران په بحري ساحه کې تیره شپه رامنځته شوې ده. د ایران پوځ په یوې خبر پاڼه کې ویلي چې دا پیښه د جاسک او چابهار د اوبو په ساحه کې رامنځته شوې ده. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین اعلان وکړ چې سر له سبا د کورونا وبا د مخنیوي په موخه روسیه کې اعلان شوې رخصتي پای ته رسیږي او سبا د مې په 12مه نیټه به په ټوله روسیه کې حکومتي او خصوصي ټول فعالیتونه بیرته پیلیږي. پوتین دغه راز وویل چې د کورونا وبا څخه د ځان ساتنې په موخه دي د دغه هیواد د روغتیا وزارت تازه لارښوونو ته هم جدي پام وشي. قدرمنو کتونکو دا و د نن ورځې مهم خبرونه. تر سبا او نورو خبرونو په پاک رب سپارم. د الله پامان.